خدي بدي لس کالا کلا دا وسا پوری یو خا کارنه دکڑی چا غیت دی قوم تس ریلیپ ملاو شی چا پخوا بدی وی وی دا نشنلیان پا مونگ بانی بورا خوری نن خواغ بورم نشتا منگا او یه غابی همی لیوانه شوا پا تور جمی با تنگن گواری نو دا دی صرف پا دی خبروانی زان خلاسی پا دی دا دی خلاسی نشتا کدل تا مجاید خان دی اوی غالی راشی او تو پیل انجم خان دا بلی غالی راشی او ملک شوکت خان دا بلی غالی راشی او سا چل دی دا منگای خلاف جلوسو باسو موجود دی بنیامین سیب داغ سر بانن پا منگای حوالی سر لگی خبری تری که وزمو سر او سای آزاد ونیو سر او سا بنیامین سیب دا طول نمخ که مونگ تاستو دا آزاد نیوز پا شیشه بندی حرکلی ویو بعد دا غی نمونگا بنیامین سیب دا ویو چی دا کم موجودا منگایی چی کم روانه دا د اوړان تر تروانه ده او غریب طبقه چې کم دی هغه د غربت د لکیرې نه ډېر لاندې خپله زندګي تیروي تاسو څه ګڼئ چې آیا د دې مهنګایي ذمهور څوک دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو سوال وکړو زه د ټولو نه لومبې زه ستاسو د آزاد ون په شیشه باندې تاسو ملګرو ته دلته زمونږ زیاته په راتګ باندې هرکلی او په خیرالی ویم. تاسو چې د مهنګایۍ په حواله باندې کومه خبره وکړه حقیقت خبره دا ده چې دا موجوده کومه کمرتوړ مهنګایي ده ناروا مهنګایي ده. موږ د دې غندنه کوو. دا د موجوده حکومتونو د صوبایي حکومت د مرکزي حکومت دا دواړو ناکامي ده. عوامو له د ریلیف په نوم باندې دا حکومتونه راغلي وو، دا یو د تبدیلۍ په نوم باندې راغلي وو، او دا بل په دې نوم باندې راغلي وو چې موږ د په دې ملک کې به موږ دا ګرانی مهنګایي ختمو. منګه دا دواړه کینډم کو، منګه د دې او د دې اتحادیان کینډم کو. کم اتحادیان چې ردی سره دي که هغه په مرکز کې دي او که هغه په صوبو کې دي، منګه هغه هم کینډم کو. دا موجوده صوبایي حکومت مکمل ناکامه دی. وفاقي حکومت که موږ د هغې سره ملګرتیا کړې وه، موږ د دې ناسور د ختمېدو دپاره د هغې سره ملګرتیا کړې وه په هغه وخت باندې، د دې لپاره نه چې د هغوی د ناجیزو کارونو د هغوی د غلطو کارونو د هغوی د عوام دوست پالیسو به موږ حمایت کوو، د عوام دشمن به موږ د هغوی مخالفت کوو. موږ برزور د پاکی حکومت نه هم دا مطالبه کوو چې تاسو هم ناکامه یې، مکمل ناکامه یې. تاسو له پکار دي چې تاسو د غریب ولس له د بېوسه د محکوم قوم له تاسو دې له ریلیف ورکوئ. تاسو د ریلیف په نوم باندې راغلي وئ. موږ پرزور غندنه کوو د صوبایي حکومت، اگر چې دی اوس موجوده حکومت هم په دې دغه باندې دی چې یاره موږ به واپسي راځو. تاسو په دې موجوده لس کاله کې تاسو په دې صوبه کې حکومت وکړو، تاسو عوامو له څه ریلیف ورکړو؟ دا حقیقت خبره ده. عوامي نېشنل پارټي هر ځای کې د محکوم او د غریب ولس سره په هر ځای کې به ولاړه وي، ولاړه به وي. او عوامي نېشنل پارټي تاثیر کاټلنګ په دې وخت کې د دې مهنګایۍ صوبایي حکومت چونکې د 18 ترمیم د لاندې دا ټول د مهنګایۍ تر تړلې خبرې چې دي، دا کنټرول کول، دا وسایل پیدا کول، دا وسایل تقسیمول، دا زه تاسو ته اوس کو زه تاسو ته ووایم کوم یو د بلې پاټۍ ملګری چې دي نو هغه وړه خرڅوي بغیر د پی ټی آی وال نه، د هغوی په اختیار کې دي. دا د پی ټی آی او دا سب نن زمونږ په دغه واله باندې په دې بازار کې په دې ناروا په دې کمرتوړ مهنګایۍ خلاف زمونږ عوام ته کال کړی دی. او نن زمونږ که خیر ان شاء الله تعالی 2 بجې احتجاج دی، او تاسو به وینئ که خیر چې عوامي نېشنل پارټي به نن په کوم پوزیشن کې دلته راوځي. عوامي نېشنل پارټي دلته یو قوت دی، عوامي نېشنل پارټي دلته یو طاقت دی. او که خیر چې دې حکومت دې غاضب حکومت که هغه صوبایي دی او که هغه مرکزي دی، د دې غریب حکومت قوم سره که څوک ښېګړه کوي موږ د هغې ملګرتیا کوو. هغه که دا موجوده حکومت د پی ټی آی دی نو موږ یې ملګرتیا کوو که د ښه کاري خودی په دې لس کاله کې لا د اوسه پورې یو ښه کار نه دی کړی چې هغه ته د قوم ته ریلیف ملو شي. دی به ککړي نو هغه په مخامخ باندې نه ستا په شیشه ښکاري او نه د قوم په شیشه باندې ښکاري. بنیامین صاحب، دغه کوم اوړه چې راځي ډېر خلک دا شکایت کوي چې هغه اوړم صحیح نه دي، نو دا دغې باره کې تاسو وایي؟ نو خبره پخوانۍ خبره ده چې پخوا به دی وی دا نېشنلیان په موږ باندې بوره خوري. نن خو هغه بوره هم نشته. افسوس خبره داره چې هغه بوره هم نشته. هغه خو پخوا به چې عوامي نېشنل پارټۍ هغه هم د پنجاب سره د 18 ترمیم نه مخکې چې زمونږ حکومتو پس دې صوبه کې مخلوط حکومتو د پیپل پارټۍ سره، نو تاسو ته دا یادی چې هغه مطلب داره چې اوړه د پنجاب نه براتلل
او د پنجاب نو بدل تر اتل د پنجاب نو باغی دل تا دغه کوله او دلته زمونږ ملیونو لا اغه کوټه نو ور کوله دا حقیقت خبر ده نو د اغه نه بر زمونږ ملیونو ولا بدل تر اغه لکوله به خو بیا هم دا یو خبره وا چې دلته دونه دوړو پوړوک باندې مړی وشو دا ډیره د افسوس خبره ده د مرکزی حکومت هم ناکامی ده دا د صوبایي حکومت هم ناکامی ده دا که په هر ځای کې کیږي په سونو سونو خلک چې دي نو دا اړو ته په قطار کې ولاړی داسې کته غوړی وګوري داسې کته پټرولیم مصنوعات وګوري داسې کته چینی وګوري داسې ګیس په نوم باندې ګیس ته دلته په لینونو کې ګیس نشته د بجلی دال چې سار لاړ چی د ماقامه پوری نی دا ډیر ظلم دی او یونټ یو یو په 500 شپېته شپېته روپیا باندې یونټ دی دا خو د غریب حکومت غریب ولس تبای ده مونږ دې پوره غند نه کوو او امین شتل پارٹی تاثیر کاټل د دې پوره غند نه کوي امین سپ تاسو خبره کوي تاسو مونږ ته داونه وی چې ذمہواری تاسو سوب غنئ دا موجوده حکومت صوبایي حکومت مونږه چې کم د دې سره ریلیټډ دغه دې د بجلی د ګیس د اغه سره د مرکزی او د پټرولیم مصنوعاتو د دغه سره چې کم د وپاک سره کم راځي اغه باندې مونږ دغه غند نه کوو او کم شي زونه چې وړدی ک غړدی ک دال دی ک ساګ دی ک اغه د خوراک سامان دی نو اغه مونږه صوبایي حکومت تاغه ذمہ وار غنو او ذمہ وار دي دا تاروي خوشي ماني مشورا د خوراک وزارت دلته دي د صحت وزارت دلته دي نن د افسوس خبره دادا د افسوس خبره دادا زما صوبایي حکومت په کډني سنټر په خبر کې چې بدی صوبا کې یو هسپتال دي غیله په یو کال کې یو روپیه پند نه دي ورکړي دا ډیره د افسوس خبره ده غریب ولس پس کوي خودکشي وکي مونږه او یو غابې ملي ونه شو په تور جمی باتنګن غواړي مونږه دا غین اخلاصول دا غین مخلاصول دین نور ور را واغستو نن زما ډیپوان چي دي او کړو ډیپوان ټول د دانو نه ډکتی بارانونو ته پراتی دي غریب ولس ته پاراغه د ګودام نن ورځې چې ملي لور کی چې دا غین وړو شي د 152 ورځو لو چې نن په هر کور کې زمون شکر الحمدلله په داسې کورونه دي چې پاغه کې خپل غنم همشته خو که په دې صوبه کې د اچم د دانو او د وړو اغه هر سړی ته بیاج تلاړ شي نوم د 152 ورځو د دې صوبې د خوراک وسایل د دې موجوده حکومت سره موجود دي او کدی غواړي دی غواړي نو پکار دادی چې وپاک نه مطالبه وکي او وپاک دی لور کی بالکل وپاک دی لور کی چې د دې سونه ضرورت دي اغه دې ته پوره کی بالکل موږ له پکار دی چې په دکانونو باندې زما نن چینی ګرانیږي او سبا غوړی ګرانیږي او بل پټرول ګرانیږي او بل موږ په دې غریب ولس باندې دا کم بوج چې موجوده وي پاکي حکومت کا چولې دی او صوبایي حکومت چولې د ټولو نه زیات ذمہواری موږ صوبایي حکومت ګڼو دا غي نه بعد او زه به یو خبره وکم ابل ورس په دې ځای کې په دې کاټلنګ بازار کې پی ټی آی والا چې په حکومت کې دي سل په سل په دې صوبه کې په حکومت کې دي دو ته هی اکثریت ته وتا اغیم په دې بازار کې د بنگایا خلاف جلوسو باسلې نو زه دا منم چې کدا ګیس په والا باندې وباسلې او کدا بجلی په والا باندې وباسلې وا حکم د دې سره صوبایي حکومت سره تړلې شي زونه دی او دې د اغې خلاف هم د موجوده حکومت نو دا دې صرف په دې خبره باندې ځان خلاصي په دې د دې خلاصي نشته دا د دې خلاصي د دې باندې نشته دې له پکار دي دې مونږه سملو تلې کړو چې دلته مجاهد خان دی اوی غاړه راشي او تو په لنجم خان د بلې غاړې راشي او ملک شوکت خان د بلې غاړې راشي او څه چل دي د منګایا خلاف جلوس وباسو د منګایا خلاف جلوس په اپوزیشن وباسي تاسو په اقتدار کې او تاسو خپل ځان ته خپل لږ کوي زه بالکل دا منم پیپل پارټي په اقتدار کې د پدې وخت په وپاک کې جمعیت العلماء اسلام په اقتدار کې دي کپ په اپوزیشن کې دا عوامینشتل پارټي د دې سره په اغه ټیم باندې د دې سره اتحاد نه دی کړی تاسو وګوره زمونږ وزیر نشته زمونږ گورنر نشته زمونږ بلڅ نشته زمونږ سدي من په هغه وخت کې د یو ناسور د خلاصولو لپاره د دې مرګرتیا کړې خو که اغیم غلط کار کی مونږ دا غي غند نه کو او عوامي نېشنل پارټي تحصیل کاټلنګ دا غي پر زور غند نه کوي کله وی پاک سره کم شي زونه دی او هغه دی عوامو ته دستیاب وسایلو کې پر یې تریټونو باندې نه ملاويږي او عوامي نېشنل پارټي دا غي پر زور غند نه کوي بنیامین صاحب کم از کم موجوده حکومت چې کم دی هغه له دا پکار دی چې دی وخت عوام یو ډیر سخت په دلدل کې دی نو کم از کم دا خورد ایشیا چې کم دی په دې معنی خو کنټرول پکار دی کله بالکل کنټرول نشته نن دی یو شیز ریټ نشته را سره په دې صوبه کې خوب اړو د سره دغه نشته غریب کنټرول
کنٹرول ریٹ باندې تا ته شیز نه ملاویږي تا ته مطلب دار ته لاړ شپ دې بازار کې فروټ پر سرکاري ریټ نه ملاویږي او فروټ خو غریب سړی خوري نه مالداري خوري مال غنم مال وړ ارزان پکار دی مال چینی ارزان پکار دی مال غوړی ارزان پکار دی د خوراک ریلیټډ شیزونه دال لا ارزان پکار دی روجر لا ارزان پکار دی چې هغه غریب په 1500 په 200 دی اړی کوي او هغه مطلب دار چې هغه ارزان به په خپل دی اړی کې هغه وسایلو کې هغه خپل خرچا د خپل بچو خرچا د خپل دارو درملو خرچا برابر کی.